رښتیا که مصنوعي ځیرکتیا خپل انځور راښکاره کړي څه به وشي؟ ډېر داخلي فلمونه په دې تړاو جوړ شوي او لا د جوړېدو په حال کې دي. دوی چې هر څومره مخکې ورځي مصنوعي ځیرکتیا په ورته توګه ځان عیاروي. اوس داسې یوې مرحلې ته رسېدلي چې ورته وایي جنراتیو اوپن آی ای، یعنې هغه مصنوعي ځیرکتیا چې خلکو د غوښتنې په اساس انټرنیټ په مرسته د موادو تولید برابرولو او کارونو د اجرا وړتیا لري. تاسو به په دې روسیو کې حتما د اوپن آی یا هم د چټ جی پی ټي په اړه اورېدلي وي. ډېره کمه موده کېږي چې چټ جی پی ټي جوړ شوی، خو په دې کمه موده کې میلیونونو کسانو ډاونلوډ کړی. خو پوښتنه دا ده چې دا څه شی دی؟ یعنې څه؟ اوپن آی ای او چټ جی پی ټي مصنوعي ځیرکتیا د خلکو هغه هیله وه چې کلونه یې په اړه خیالونه لیدل. اوس دغه په حقیقت بدل شوی. تازه مصنوعي ځیرکتیا د سلیکان ولی په نوم په یو ستر شرکت بدل شوی دی. اوپن آی ای د ډال ای 2 په نوم یو بل سافټویر لري چې ستاسو هره پوښتنه په انځوریزه توګه ځوابوي. یوه پیشکه د باسکټبال لوبه ترسره کوي، هغه ستاسو د متن مطابق مقاله، انځور او یا هم ویډیو درته وړاندې کوي. د اوپن آی ای شرکت د ایلن ماسک او سم الټمن له خوا په 2015 کې جوړ شو. سم الټمن په یاد کال کې ایلن ماسک ته ورغی او د دغه پروژې د ملاتړ په برخه کې له هغه مرسته وغوښتله. د یاد شخص لخوا ایلن ماسک ته ژمنه ورکړل شوه چې د دې مصنوعي ځیرکتیا په مرسته به د نړۍ په هر ګوټ کې د هغه تجارتي کارونه کنټرولوي. دمګړی ایلن ماسک هغه شرکت سره نشته، خو د یاد شرکت مصنوعي ځیرکتیا په هیجاني ډول د پرمختګ په حال کې دی. له اوپن آی ای څخه مخکې مایکروسافټ یو مصنوعي ځیرکتیا جوړه کړې وه چې نوم یې ټي آی و، خو هغه د اوپن آی ای په سرعت کار نه کوو. همدا یې لامل شو چې بیرته یې بند کړي. جالبه ده کله چې هم اوپن آی ای د انټرنیټ په نړۍ کې سترګې پرانیستې دي، تر اوسه هیڅ مشکل نه دی مخته شوی. په هر حال راځئ د اوپن آی ای تازه جوړ شوي سافټویر په اړه وغږیږو، چټ جی پی ټي. خو په حقیقت کې دا څه شی دی؟ همدې پوښتنې د دې ویډیو جوړولو ته مجبور کړو. راځئ وګورو چې په حقیقت کې دا څه شی دی. په پښتو ژبه چټ بټ یو چټ جی پی ټي کې حساب کړئ. کله چې تاسو کوم چا سره په ټلیفون خبرې کوئ، ستاسو کلمه غږ او غږ یو بټ ده چې دغه غږ چټ جی پی ټي ته یو مصنوعي کلمه یا بټ ده. خو کله چې چټ جی پی ټي له موږ سره خبرې کوي، مصنوعي ده چې هغه ته غږ نشو ویلی. دمګړی تاسې کولی شئ له چټ جی پی ټي سره خبرې وکړئ. داسې لکه یو انسان سره چې خبرې کوئ، کولی شئ ورته ووایئ دا کار راته وکړه، یا هم ورته یو جمله ولیکئ او ورته ووایئ چې دا کار څنګه کیږي. چټ جی پی ټي ستاسو د متن مطابق د انټرنیټ په مرسته معلومات در برابروي. حتی کولی شئ له دې ځیرکتیا څخه ویب ډیزاینینګ په کمه موده کې زده کړئ. اوپن آی ای او چټ جی پی ټي تازه تر کار لاندې دی. اوس تازه د بیټا په مرحله کې شتون لري، یعنی امتحاني مرحله کې دی. د شرکت مسؤلین وایي تاسو استعمال کړئ او خپل نظرونه او غوښتنې مو له موږ سره شریکې کړئ تر څو په راتلونکي کې په ښه او درست شکل خدمات وړاندې کړو. د انګلستان ټایمز ورځپاڼې د چټ جی پی ټي په اړه لیکلي اول ځل دی چې داسې یو سافټویر جوړ شوی کوم چې یو انسان ته ورته کارونه ترسره کوي، خو دا ډارونکي هم ده. خو اوس خبره دا ده چې ټوله نړۍ وایي دا د ډار وړ ده. پوښتنه دا ده څه مشکلات به اوسنۍ نړۍ ته پیښ کړي. په لومړي ځل کله چې د چټ جی پی ټي سافټویر په انټرنیټ کې خپور شو، دومره پریمانه توګه خلکو ډاونلوډ ته واچو چې نور د یاد شرکت ویب سایټ د ډیرو بیروبار له وجې انټرنیټي کرښې څخه ووت. خو له دې مشکل سره بیا هم میلیونونو کسانو یاد سافټویر په هماغه لومړۍ ورځ ډاونلوډ کړی و. چټ جی پی ټي له معلوماتو څخه ډکه نړۍ ده. که هر کال ترې وپوښتئ، هماغه تاریخ مطابق تازه او کره معلومات درته وړاندې کوي. یوه ستره ستونزه چې محصلینو او زده کوونکو پر وړاندې جوړه کړې هغه دا چې چیرته دوی آنلاین ازموینه ولري، دوی خپل ټول سوالونه د دې ځیرکتیا په مرسته حل کولی شي. دغه زده کوونکي د ریاضي یو سخت سوال چټ جی پی ټي ته ورکوي او ورته وایي حل یې کړه.
چټ جی پی ټي نه دا چې سوال ډیر په اسانۍ حل کوي بلکې دغه مسله ورته په ډیر ښه شکل تشریح کوي. اوس چې خبره د زده کړو شوه، دا د زده کړو لپاره یو طلایي چانس او غوره ګزینه ده، نو ممکن ډیر خلک ترې غلطه استفاده وکړي. ډیرو خلکو ترې غلطه استفاده هم کړې. زیات شمېر خلکو ترې پوښتنه کړې وه چې لاسي بم څنګه جوړیږي. پر همدې اساس چټ جی پی ټي دغه ډول سوالونه بند کړي او دغه سافټویر مصنوعي ځیرکتیا دا ډول سوالونه نه ځوابوي. د چټ جی پی ټي ترڅنګ د انځورونو لپاره د ډیل 2 په نوم یو بل سافټویر هم خپور کړی چې کولی شي په هغې کې د هر ډول انځورو غوښتنه وکړي. مثلا پیشکه د باسکټبال لوبه کوي، یو سپی د موټر جیب ته ناست موټواني کوي، یا هم بل هر عکس. زیاتره خلک په دې فکر کې دي که چیرته چټ جی پی ټي همداسې پر مخ ولاړ شي، په ډیرو انځورونو وړاندې کولو ویب سایټونه او شرکتونه ممکن ماتې وخوري. په امریکا کې یو شرکت په دې کار کوي تر څو کوم څوک له چټ جی پی ټي څخه شکایت وکړي. جالبه خدا ده تر اوسه د شکایت پر ترلاسه کولو بریالي شوي نه دي. علاوه له دې چې د چټ جی پی ټي بعضې ځانګړنې رښتیا هم خطرناکې دي خو ګټې یې بې شمېره دي. زیاتره څېړونکي په دې باور دي چې چټ جی پی ټي د کوډینګ یو انقلاب دی. توپیر یې دا دی چې دا د انسان خلاف ډېر په لوړ سرعت سره کارونه ترسره کوي. بل خوا بیا یو تعداد نور وایي چټ جی پی ټي ممکن ډېر زره ګوګل له منځه یوسي. که چېرته یو څوک په ګوګل کې یو څه لټوي یا هم یو مقاله پیدا کوي، تاسو مجبور یاست هغه ولولئ تر څو خپل ځواب پیدا کړئ. خو چټ جی پی ټي په مستقیم ډول تاسو ته په څو ثانیو کې ځواب درکوي. اوس پوښتنه دا ده چې آیا د دومره ستر خدمت په بدل کې چټ جی پی ټي پیسې اخلي؟ زیاتره وایي دا یو امتحاني دوره ده. دوی غواړي له دې هم زیات ډاونلوډ شي. کله چې له ازمایښتي دورې ووت ممکن په پیسو شي. وړاندوینه نشو کولی، خو ممکن چټ جی پی ټي په دنیا کې یو ښه څیز واوسي یا هم بدترین څیز. تاسو په دې اړه څه فکر کوئ؟ خپل نظرونه مو په مهربانۍ سره کمنټ کړئ. مننه.